2020 چند میشه؟ نه صبر دوباره که کیگی نو نه صبر 2020 جیب پول جیب اردو وظیفت باشه. در اردو چه رقم وظیفه اجرا کردی؟ نمیگفت که شما چه رقم است؟ در اردو رفتم یک قصه جالب برات بگویم که انجینر شد دیگه مزاحمتان نمیشیم. فارسی ما هم خراب است. نه خوب نشه که کاش یکی خدا نمیشه. خدا نکنه. د لویو بخونکي څښتن طلب په سپېڅلي نامه د وینډو آف افغانستان درنو کتونکو ستړي مه شئ وختونه مو په خیر. زه شینکا احمدي یم یو ځل بیا شکردرې ته راغلی یم. دلته به په دغه خپرونه کې له خلکو سره د شکردرې په رسم رواج خبرې اترې وکړو. د دې ترڅنګ په شکردره کې څه ډول کښتونه کېږي، د دې ترڅنګ کومې میوې پخې دي، د دوی اوبه سږکال څه ډول وي، له ځوانانو سره غږېږم، له سپین ږیرو سره غږېږم او د شکردرې سیمې ښکلي ښایسته ښایسته او په زړه پورې تصویرونه تاسو ته وړاندې کوم. شکردره د کابل ولایت یوه لرې پرته ولسوالي ورته ویلی شو چې زیاتې سیمې کلیوالي دي. انګور یې مشهوره میوه ده. انګورو باغ ته راغلی یم. ډېر ښایسته باغ، ډېر لوی باغ دی. د انګورو په اړه ورسره غږېږم چې انګور پاخه شوي دي، څومره پاخه شوي دي او د دې ترڅنګ څه وخت دوی دغه انګور شکوي. کاکا څنګه یې؟ خو کرده الحمدلله ښه یو، تاسې ښه یاست؟ ډېره مننه. په خیر راغلي، ښه راغلي یاست؟ خیر اوسې. نوم دې څه شی کاکا؟ نوم یې بریالي دی. بریالی. و بریالی کاکا دا انګور دې خپل دي؟ انشاءالله و د خدای الله پاک دی، خو د مونږ دي و انشاءالله. څومره جیرې به مځکه دغه انګور زیات دا انګور ځای خو دا 15 جیرې به ځمکه ده، و لاندې د هغې بیمنې دي، یو 3 جیرې به بیمنې دي، د 8 جیرې به ځمکه راځي همدلته. څنګه د انګور سږکال څنګه دي؟ تر اوسه خو نه دي پاخه شوي؟ نه تر اوسه نه دي. اجازه خدای زی اجازه دی و دا کوم انګور دی؟ دا کشمش دی. نه خو کشمش دی. انګور پاخه شوي نه دي لیدونکو، هغه لږ خواږه شوي دي. لږ خواږه شوي دي. څومره وخت کې پاخه شي دا انګور؟ 15 شپې بعد پاخه کېږي. څو ډول انګور دلته کاکا موږ لرو په دغه باغ کې؟ دغه باغ کې خو موږ اوس یو 10 ډول انګور لرو. ټول 10 ډول انګور لرو؟ 10 ډول انګور. که نومونه داسې په هغه درته واخلئ؟ انشاءالله و یو حسیني ده، کشمش دی، شنګل خاني دي، 2 ډول مونقي دي،
دا تور انګور دي همداسې ډولونه دي نو کوم انګور به ډېر مزه کوي خلک ډېر مزه خلک چې خوښوي همدا شنګل خاني ده ته کله کوم ډېر خورې زه ډېر چې خورم حسیني خورم دا یې ورته لګیا وي حسیني عجب شی دی داسې په دغه دسترخوان باندې چې کله د ډوډۍ وروسته راواخیستل چې هسې خوند نه کوي لکه په دغه باغ کې چې دغه باغ کې و دغه خوند کوي بیا سهار لخوا انګور ډېر خوند کوي ساله دي نه یخ ساله یخ دي داسې خوند کوي چې زړه دي زړه دي وي دې ته دغه دوا سره کم دوا ورکوئ دوا خو مرض سهار مرض یو ډول دوا دي آتشک چې نیسي خو دا خو تاک آتشک هم لري آتشک ته پنکانازول بیا دا شرشک ته یو ډول دی یا رشمی شرکت راولي ښه دوایي ده آریا هغه ارسیبان په نوم دی ښه اوس دغه مرض په څه ډول وخت کې کوي یخ چې زیات شي څه رقم مرضونه یو یخ چې سي خو همدا هغه دي شرشک مونږ وایو بیا خلک شکرک وایي شکرک کوي بیا پسرلی راخوا پسرلی چې نوی شروع سي هغه بیا آتشک راځي په کار کې زیامت لري زیامت ډېر لري کاکا بریالی 15 ورځې وروسته په خیر دغه انګور پخیږي انشاءالله چې د خدای رضایي د دې اوبه څه ډول دي سږ کال په دغه شکردره کې اوبه څه رقم وي تاسو سره اوبه شکردره کې تر جوزا میاشت پورې خو له درې اوبه و د پاس خواته د بند شاوروس دي له هغه ځای نه اوبه راځي بیا بعد له هغه نه کاریزونه دي کاریز هم اوبه سم نه راځي خو بیا مونږ سولر لګولی دی یو سال له هغه نه اوبه کوو یعنې اوبه کمې دي سولر اوبه کمې دي سولر دي څومره وخت کې اوبه کوئ دغه زښته زیاته سره د 15 شپې بعد هر 15 شپې بعد بیا ټول اوبه کېږي په یو ورځ کې اوبه کولی شي نه په یو ورځ نه اوبه کېږي یو هفته کې اوبه یو هفته کېږي 2 ورځ سهار تخته کېږي 2 ورځ دا کېږي 2 ورځ هم دا کېږي یو ورځ همغه کېږي څو ورځ اووه ورځ د دې روزنه او ساتنه یې تا په لاس کې ده که د ما په لاس کې دي و زه یم یو زوی مې دي ماشاءالله یو دوه زوی مې دي زامنان دي هغه کار کوي ورور مې دي دغه چې شکوي څه رقم شکوي په یو ورځ کې خو نه کېږي په یوه میاشت کې هم نه کېږي په یوه میاشت کېږي یوه میاشت کې کېږي و د تجاران راځي 2 خرواره 3 خرواره تر 4 خرواره دا وش کوي د ټولې داسې کېږي د خریداران هم دلته تجاران هم دلته راځي څه ډول ورکوی په خرواره باندې په خرواره باندې خروار څو ورکوی معلومه نه ده چې ریټ معلوم سي هماغه وخت به خبرې کوو اوس خو معلومه ده پروس کال په 100,000 و 100,000 یو خروار څو خروار انګور کوي خدای مهربانه ده کله ډیر کې کله هغه کې مثلا تخمینی کوي تخمینی ډیر کال څو وکړل ډیر کال د ما او د ورور مې یو لاس خروار وسو لاس خروار لاس په شلو کې او 2020 چند میشه نه صبر دوباره که کېږي نو نه صبر 2020 جیب پول جیب از پول میشه دیگه خیر نه چې جیب چې پیسې نه چې ډاکسي د زیامات وګوري د سونه په هغه لګيږي په بیل لګيږي هغه مشکلات نه ویش کول او کاټ کول غوالي و داسې جنجال ډیر لري خپل به يم ډیر خوري کنه خپل خو يم ډیر خوري کلیوال ته به ورکوي کس رقم کوي ورکوي ولا نه ورکوي د خیرات خو لرونو بل خیرات نه خو نه کیږي ها نامتون بگین قریه را معرفی بگو کجا هست اسم من شکردره هست دیگه بلد نیستم اسم محمد قاسم ولد سهراب قریه قایلی خوجه شکردره خوبه چطور از در شکردره چی میگذره که در این روزا در شکردره خیلی چیزی که از اینجا میگذره میگم میره خم است این چی موندی کوکا نسوار این چی خاطره داره چیش جالب است کتیشه کتی ازی؟ درباره ازی بگو جوابات ازی در افغانستان یک میراث فرنگی خود نیست یک میراث عادتی دیگه عادتی است که نسوار میگن تنباکو جور میشه اون فقط
یک کمی گیت میکنم و به اول خدای جوانان رو نگاه کنه خواستن ما که ببینیم کلا رو معنی میکنیم که در دیگه گپا خدا نندازه فهمیدی کدام فایده نداره مقصدی که یک در عمل هست مثل موتاستا وارد دیگه چیز خوبیش هم بخوری اگر خوش هم باشی خفه باشی باید یک دام دی که باز این نرمالت کنه بعضی مردم در کتی نداره این رقم با پاکت میزنه شما خوشبخت هستین دارین چی دارین؟ کتی خوشبخت دارین؟ کتیش هم میگیم کتیش از خاطر که شیشه داره یکان دفت سعی میکنیم ریش بروت ما را در اسلام میکنیم این اسلام میکنی؟ خیلی سعی میکنیم خوشبختی که کجایش خراب شده کجایش مونده یا از شما خاک گرد میره اینمی خوشبختی است دیگه اینمی خوشبختی است دیگه یا چشم چیز خو یک وسیله است ضرورت ما رو رفع میکنه دیگه فهمیدی یک کیسه که چند سال هستین 60 سال خو بالا هستین کیسه که مردم بشنوه کیسه جوانی تان یا کیسه جوانی مسافرت نکدی کدی مسافرت هم کردیم دادا فقط جوانی ما چطور بود جوانی ما به نظر تا روز عسکری ما بود فهمیدی عسکری 2 سال تکمیل کردیم آمدیم امو سال در خانه که خوشوقت شدیم که عسکری ما خلاص شد که دیگه انقلاب شروع شد بعد از اون دیگه تا به فعلا که یک چند وقتی که آرامیز دیگه که از می آدم کشی و بدون دین گدودی یک کمی مردم راحت شده دیگه اون گوشنگی و تشنگی خواه هست بیکاری خواه هست البته تقریبا دا 15 سال ما رفتیم به ایران پاکستان چی وقت رفتین؟ چند ساله بودین که ایران رفتی؟ گفتم از 22 سالگی به این طرف که انقلاب شد اینجا بودیم همی در سند 27 28 همیسی دیگه مسافر شدیم چند سال باز مسافری کردیم؟ دا 15 سال مسافری ما تیر شد فهمیدی؟ کل گیره که جمع کنی 15 سال میشه در ایران در دیگه باز این آمدیم پس یک در راحت شد دیمی کشت کار خود پس روز چند بار میایی صبح میایی باز اینجا نان چه رقم میشه خانه میری اینجا براتون میاره تا زمانی که این می نمیرسه خیرت از کسی کار نداره وقتی که رسید همین اشتکا بچه ها که میگردن این طرف خب مقصد دست میزنن و خرابی میکنن دیگه میکنن مجبور هستیم که روزا بشنیم وقتی که اینطور رسید باید شبم ایگه بخوابیم روز اینجا باز خواب میشه خوب جای خواب کرد اینجا روز اینجا خواب میشه روزار کلان است دیگه روزا یعنی خواب کردن است و خوردن است و نان که خوردیم نماز است و اینی میشه دیگه مثلا یک دوست رفیق که میشنه یک 4 تا 3 میخورم میخیزم میره این همی روز است روز دیگه چی مصروفیت نداری؟ نه دیگه چی مصروفیت تعلیم کردین کاکا؟ تعلیم کردیم تصمیم چند نکردی؟ من تصمیم 11 خوندم در 11 عسکری بودم و دیگه تحجیل نداد خلاص دیگه قریه تون مکتب است؟ در قریه ما مکتب فعلا یک مکتب است فهمیدی؟ مدرسه زیاد در وقت شما که از یک مرد از سن 60 بالا میرد باز استاد میشد شما خود تا 11 رفتین استاد نشدین؟ در مکتب ما برات پیشتر عرض کردم که در 11 ما را عسکری بود تحجیل نداد فهمیدی هم موقعیتم غریبی بود اون بچه پولدار و رویدار کل کارش میشد ما که نشد انقلابم رخ داد دیگه کجا میرفتیم در چی خود در کدام کسی برده خود میساختیم که ما ولا کارتون میگردم و من کماندان شدم یا حاکم کسی که استاد شده و حتما وضعیت اقتصادیشان خوب بود مثلا وضعیت اقتصادیشان این بود اینجا علاقه رفت کابل مدرسه خان کابل قراری بود اینجا همه جنگ بود همه موشک بود و همه مرمی بود خیرتان چند خانه داره؟ چند زیاد شد؟ قریه ما فکر کنم زیاد خانه از دیگه در حدود 2000 باش دیگه 2000 Thank
ده شکردره کوم سیمه ده؟ قریه آقای خواجه. قریه آقا علی خواجه آمدیم. اینجا چای است، چای وطنی. چای آواز. چای آواز. اینجا ما توش نشدیم، هوا میکشیم. جوانی. ما نخواهیم که اکاو بکشیم. بخوره من. ای چند متر است؟ تقریبا یک 18 متر است. آواش ده. هواش یخ است. خوب صحیح است. آب شکردره نام داره. آه نام خدا را. بکشی. بکش. بسم الله الرحمن الرحیم. مرا سایکو. شما چی رقم است؟ دو رنگ نیست؟ 100% رنگ است. این چرا ما ندیدیم؟ زیاد گشتیم ندیدیم. ما فکر میشد. والا خود طبیعت است، کسی بعضی وقت میبین بعضی وقت نمیبینه. زیاد کسا است. گرمی بود بیرون ندیدیم. زیاد سلام علیک کسا میکنه، دیر بعد متوجه میشه چشمای مرا میگه چشم دو رنگ است میگه. شما چپ کی است؟ سبز است دیگه است، سیاه است. بله بله. چی رقم است؟ سکو. داد خدا است. خب از خدایی متو. بله خدا دادی داده این رقم سبز. دیدش چی رقم است؟ دیدش یک چیز است. هیچ مشکل نداره دیدش؟ هیچ مشکل نداره. برو بی که اکا تو وطنکی میخوریم کده کیف داره. صحیح. این جیگه این جیگه عید میخوریم. خوب پشنه شده این اما که اینجا میمونیم. درسته. زیاد یخ است. خوب صحیح یخ است. ببخشید زیاد. خدا بخشه. برش ما بنش. درسته باش ما هم یک او بخوریم. آب سرد شکردره است. کم است. دستت پر نمیشه. بس شد دیگه. خدای شکرت. خوب آب یخ است. خب یعقوب جان بیا یک جای بشینیم. همونجا استاد میشیم دیگه. کیسه کو شما چی رقم است؟ دیدش چی رقم است؟ دیدش یک چیز از تفاوت متفاوت نداره دیگه. تو کلا یک چیز است. یک چند سال پیش یک چه کردم چشمای معاینه کردم در شفاخانه نور. خب بازم یک چشمم فهمیدی 63 درجه دیدش بود، دیگه 62 درجه بود. از کدام زیاد بوده؟ سبز یا سیاه؟ سبز 63 درجه بود. سبز خود دیدش خوب داره. سبز 63 درجه بود، سیاه 62 درجه بود. من دیدش خود فرق نمیکنه دیگه. مصرف چی کار است که خویا؟ مصرف ما فهمید مردم دهقان هستیم، فهمید مصرف کشت زراعت از دیگه دهقان کاری است. پیش چی میکردی؟ پیش وظیفه داشتم. کجا؟ در اردو وظیفه داشتم. در اردو چی رقم وظیفه اجرا کردی؟ نمیگفت که شما چی رقم است؟ در اردو رفتم. یک قصه جالب برات بگویم که اول بار در جلب جذب ما رفتیم. جلب جذب رفتیم، یک اتاق بود معاینه میکرد، چشما ریسونیم چشما که سیل میکرد، ورق شمزا میکرد، میگه برو. سلیمه که میرسید من چه نفر ششم بودم هفتم بود، زیاد یادم رفته چند سال پیش بود. سلیمه که میرسید چشمایی که سیل کرد برای بیرو برای خود امروز جگرم خون شد، یک ذره بر آمدم کلیگی فهمیدی. مطلب از بود که شما معیوب هستین. فهمی معلوم چشم چیانه ساختگی است. باز من که بیرو بر آمدم من میگه که خلاص ورقایش که امضا کرد، باز بیرو بر آمدم دکتری که بود. دکتر صاحب چرا گفتم ورق من امضا نکرد؟ گفت تو کور هستی. تو رو برو گفت برات. اما تو بخیر رو برو گفتم من نیستم کور، جور هستم. گفت نه، گفت کور هستی. گفت من معاینه کو چک کو. گفتم چی معاینه مرا؟ باز قضاوت باز قضاوت. گفت خود بیا که بریم اقرا. فهمیدید علامه گاکای که تا بالا که داره نه امور گرفت و من نشان داد، برش کلش جواب گفتم. باز هم اطمینانش حاصل نشد، گرفت چشمای مرا دادم معاینه داد پیش کرد، باز دید که جور است، ورق امضا کرد، گفت برو بخیر. چند روز این مراحل طی کرد؟ چند روزی تا این مراحل شد. فهمید یک آزار دادن مرا، در کارت بانک با ما جور میشد، کارت هویت جور میشد. در کارت هویتم بخی جنجال دادم، بایومتریک تا قبول نمیکرد چشم مرا. ما باز در کماندو رفتم، کماندو که بری بایومتریک چشم میکنه، بایومتریک چشم از من قبول نمیکرد. میگه فاصله میگه چشمت. وقتی که قبول شدی باز خنده نمیکرد که؟ یا نه، از وقتی که یادم میاد دوران که از مکتب می شامل شدیم زیاد فندیوارا سر چشمای ما خنده میکرد. نه مطلب مزی بود که وقتی که اینجا داخل شدی کارمند رسمی کماندو شدی، باز چی گفت که چی جنجال آمدی؟ خنده نمیکرد؟
خنده کس که امتحان میگیرید که از ایتید خنده میکرد هم اگه میگه فهمید چرا این رقم است همیشه میگفت چرا این رقم است باز من میگفتم خود داد خدا است چرایش میگفتم از خدا بپرس حالی خود مشکل براتون جور نمیشه از حکومت نه انشالله که فهمیدید خوش هستیم یک جای که طالبا میگرد یگان رو او کلش مثل یک برادر هستیم در این وطن داریم شکردره هستیم ببینیم شکردره هم از امارت اسلامی است هم از دوران جمهوریت است که انشالله قدیمات آزار و اذیت یه چیزی نیست که این باغ است که خوب باغ است ولی زیاد میوه داره از خود ما هسته دیگه از خود ما هسته دوی دلته دغه یا خوبو تر څنګه څه کوي سلام علیکم جی چرا خنده میکنی نامتان چیست چی وارث چند ساله هستی وارث 6 ساله 6 ساله چند 6 ساله مکتب میخوی نه چرا مکتب نمیخونی مدرسه مسجد نمیری چی میخونی در مسجد قیده نورانی چرا خنده میکنی میایید که کار کده ها کاکای چرا کار کده گوزیات وارث څنګه خوشه کینه تحصیل کردیم بخش زراعت و مسلکی زراعت خواندیم چند ساله خوندید 5 ساله خواندیم کجا خوندی در خارج بود کسا کجا رقم خوندی چه رقم کامیابی کجای خارج در کشور بلغاریا 5 سال تحصیل کردیم بعد از اونجا 5 سال کار کردیم در وزارت زراعت بعد از اون باز بقرارمون قانون کار در 65 سالگی به تقاضا ساخت شد. چه رقم اونجا بورس بر امتحان بورس چه رقم؟ در 15 زراعت کامیاب شدم از طریق کنکور بعد از اون طریق کاندید باز شدم نظر به نمرات عالی ایواز ازی که بیادر تو از بازو کار میگیری از پای کار میگیری خوب تمام میشه خوب تمام میشه با سهولت با قوت کار میدنی علمی بیل که تو میدنی تو از صبح از اول تا 12 بجه تا اینو تو یک سره بیل میدنی علمی یگانه سهولتش نیست من چند تا بیل بزنم؟ بیا چرا نیست مشکل نیست بیا شما بیشتر اینجا دیگه چی کش میکنی کاکا؟ همین دمیزهش لوبیا نخواد دیگه فاصله بامیه انجینر دیگه مزاحمتان نمیشیم فارسی ما هم خراب است نه خوبی نشه که کاش یکی خدا نمیشه خدا نکنه بیادر برای خیمه رفتیم کاکا یعنی تو که تو گپ میزنی ما تو پشتوی ما تا به این اندازه هست که ما گپ بزنم تا خپل پښتو ژبه زده و څومره پیږي لږ پیږم ډېر نه پیږي ډېر پیږم اما خبر چې کوم بندن اوس د ما د زړه نه خبر شوم خبره داسې سخته نه راوتلې اون خبرها که میشنم ما همیشه خبرهای به لسان پشتو میشنم و کل منتها در این محاوره ضعیف هست مشکل است به خاطر ازی که اگر در یک منطقه باشم که بعدا به موی حساب باشم ما هیچ مشکلی ندارم نور څه ژبې زدي نور لږ عربي دې زده او په عربي باندې پیام ورکولی شي لږ عربي پوهېږم د عربي پیام داده میتونی نه لږ یو پیام اتانه په پښتو باندې اورو په پښتو ژبه باندې یو پیغام یو پیغام او یو پیام په پښتو ژبه باندې ووایه
هر څه په زړه کې دي چې وي څه وایم وروره څه وایم یک پیام بگو در پشتو برای ما در فارسی خود زیاد گفتن پیام ها خود زیاد است شما که پشتو نبرد هستین اگه بگیم باز خوب میشه زما پیام همه ده که مونږ افغانان باید متحد او یو دست شو چې د دې وطن په ترقی کې رشد ورکوو بېشکه همداسې پیام ده ډېره مننه یو ورورولي ورورګري رامنځته چې ټول په صلح و صفا ژوند کوي درنو هیوادوالو ډیره زیاته مننه چې له موږ سره مو دغه خپرونه تر پای شبو پورې وکتله هیله لرم چې د خوښې وړ به مو ګرځېدلې وي دا وه د نن ورځې خپرونه چې ما شینکي احمدي په شکردره سیمه کې درته ترسره کړه دلته مو د انګور ولیدل چې نږدې په پخېدو باندې وو پخېدل ته به وروسته بیا راشو دا وعده کوم چې د پخېدلو برنامه به هم تاسو ته خپرومه خلک مو ولیدل سپین ږیري مو ولیدل د دې ترڅنګ ماشومان مو ولیدل چې موږ سره خبرې وکړي حتی ځوانان مو ولیدل نو زه ځم تر بلې خپرونې به پاک رب سپارم لا پامان